د پاکستان حکومت اوو نه قانون اجراول شوی تحریک طالبان پاکستان په پا یو میشتنې دزبندۍ سره سلاشي وی دي د هبات د اطلاع او خبروونو وزیر فواد چودري د نومبر پر 8 تاریخ په خبري شوی ويديو پیغام کې ویل چې د یو تړول مخې له طالبانو سره په دزبندۍ سلاشي وی دي جو مذاکرات تحریک طالبان پاکستان سے ہو رہے ہیں چونکہ مذاکرات له تحریک طالبان پاکستان سره کیږي نو هغه د پاکستان آئین او قانون په چوکاټ کې کیږي کی مذاکراتو کې پرمختګ ته په کتبہ د دزبندۍ موده غزو د افغانستان عبوري حکومت په دې مذاکراتو کې د سہولتکار کردار لوبوله دی دا ډیره د خوشاله خبره ده چې د یووګد وخت پس پاکستان د سیمه د یو مکمل امن لور ته روانه شوې ده کې پاکستان کې یې علاقے یو طویل عرصې کې بعد مکمل امن کی طرف پڑ رہے ہیں روٹرز خبری ایجنسی وائی تحریک طالبان پاکستان چې لکلون رہی سي جنگيږي هدف یې په اسلام آباد کې حکومت لمن زورلو د خپلې خوخي اسلام پرانا کې پردې ملک حکومترانی کول دي پد وځراځي ولسم کال کې د جمدون مای اسلام او سیمو الحق د لویو جمد اسلامي مخک خان اعلان وکړ چې د حکومت او طالبان ترمنځ د صلح خبري بغیر نتیجی ختم شوي درنګ په تیر وختونو کې څو واره د پاکستان حکومت او د طالبان پاکستان ترمنځ د صلح خبري ناکامه شوي خو د دوه خو ترمنځ وروستي خبري په اگست میاشت کې د افغان طالبان او لخوا د کابل ترنيولو وروسته په افغانستان کې پیل شوي د عملیحال کې د اعتیاد تحریک د طالبان په پاکستان او په ثیرو کلونو کې ردي هوا ځورونه ولوسي او ګډیو په ځان په بمی 14 نو ځنمرغو بریدو نو کې وځلې دي د نوبل امن جائزې غټونکو ملالې صدې هم طالبانو جوبل کړې و په 2014 کال کې د پخور ارمی پبلک سکول بریده چې پکې د یو سل دوه ډیر شزه د کونکو په ګډونه یو سنه هټ سل وخ کسان وځل شیبو هم یاد وسلواله دلی کړې و او چودری ویل چې له تاریخ 31 م نه پاکستان سره د دزبندۍ په تړون کې د هیواد حاکمیت، سلامتی، د اړوندسي مو امنیت، ټولنیز او اقتصادي پیوړتیا په پا پام کې نیول شوې بل خو د نومبر پر 8 م تاریخ ته له من پاکستان ویلي دی چې د نومبر 9 م څخه د دسمبر تر 9 م پورې د دزبندۍ اعلان کړیو په خبره یې کدوونه خواوې سلا شوې نو دغه دزبندۍ غزيده همشي